السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. درنو لیدونکو په خیر باندې راغلاست. خدای دې وکړي چې روغ جوړ خوشحال به یاست. په نننۍ ویډیو کې به زه په دې باندې خبرې کوم چې څنګه کولی شو په کمپیوټر کې وینډوز انسټال کړو. دا ساده طریقه ده. راځو پیل کوو. تر پایه راسره مل واوسئ تر څو په هر څه باندې پوه شئ. لومړی خو د وینډوز سایز یو څه کم ده. د سایز یو څه غټوو تر څو تاسو ته په لیدو کې اساني وي. ښه، اوس نسبتا یو څه سایز صحیح شو او په لیدلو کې ښه راځي. نو بیا له دې وروسته د ایزو فایل د وینډوز زموږ په کار ده چې دا د له ما سره وجود لري. تاسو به که انټرنیټ لرئ ګوګل کروم ته به راشئ. دا اډرس چې کوم ما دلته کړی دا یو ار ال به تاسو پیسټ کړئ او دې ته به ورشئ. زه به د لینک دلته په ډسکرپشن کې تاسو ته واچوم. نو د دې په کلیک کولو سره به تاسو د مایکروسافټ رسمي په صفحې ته یوسئ چې له دې صفحې نه تاسو کولی شئ وینډوز انسټال او ډاونلوډ کړئ. نو د دې ډاونلوډ طریقه اسانه او ساده ده. د دې د ډاونلوډ نه وروسته تاسو بیا روفوس په نامه اپلیکیشن ته ضرورت ده چې د هغې په ذریعه بیا تاسو فلش بوټیبل کوئ. نو راځو دا هم روفوس سافټویر یوازې ساده وهو او دا کلیک کوو چې دا تاسو کوم صفحې ته وړي. د دې صفحې په سر کې چې دا کوم لینک ده په دې باندې کلیک کوو او دې لینک ته داخلیږو. دلته لاندې راځو. په دې کې تاسو ګورئ دا مختلف اپشنونه دي. د نوی ورژن چې کوم د 4.6 زما په وخت کې تاسو په وخت کې تغیر کولی شئ شاید بدل وي. نو دا زه ډاونلوډ کوم د وینډوز لپاره. د دې د ډاونلوډ نه وروسته دا اپلیکیشن زه اوپن کوم. چې کله یې اوپن کوو نو دا موږ ته دا رنګې صفحه راکوي. زه راځم دا د وینډوز سایز بیرته خپل عادي حالت ته اړوم تر څو دا هر څه صحیح راته ښکاره شي. ښه، د روفوس اپلیکیشن دا د تیار په صفحه ولاړ ده. په دې کې مختلف اپشنونه دي. اوس دلته ضرورت ستاسو یو اس بي ډرایو ده چې تاسو یو اس بي ډرایو خپل کمپیوټر ته انسرټ کړئ. کم نه کم 8 جی بي باید تاسو سره یو اس بي ډرایو وجود ولري. نو ما ډرایو واچول او دا دلته تیار راوړل. دې کې سلیکټ کولی شئ که ملټیپل یو اس بي ډرایوونه تاسو سره وي نو دلته یې بیا پکې سلیکټ کولی شئ. او لاندې چې کوم اپشن ده ایزو ایمیج چې کوم ده موږ چون ایزو ایمیج لرو نو همدا صحیح ده ډیسک اور ایزو ایمیج. نو دلته سلیکټ وایو. په سلیکټ کې ما سره ډیسکټاپ باندې پروت ده. ګورئ وینډوز 10 چې کوم ده نو دا زه اوپن کوم او دلته دغه ایمیج سکن کوي. د دې سکن نه وروسته چې دا بشپړیږي په دې کې لاندې مختلف اپشنونه دي. سټنډرډ وینډوز انسټالیشن دا صحیح ده. جی پی ټي یا ام بی آر یې کوي. جی پی ټي صحیح ده. یو اف آی صحیح ده. دلته والیوم نیم ور بدلولی شو. زه وینډوز 10 ورکوم او لاندې هم ان ټي اف اس 532 دا تغیر ورکولی شي. خو زه ساده سټارټ وایم. سټارټ کې دا اپشنونه راکوي. زه بای ډیفالټ پرېږدم. کوم تغیر نه پکې راولم. ساده سمپل په اوکې باندې پریس کوم. الاو اوکې کوي. ښه، دا پروسه یو څه وخت نیسي نظر کمپیوټر سپیډ ته. نو دا ویډیو زه دلته پاز کوم تر څو دا پروسه تکمیله شي. بیا راګرځو. دا د ټوله پروسه تکمیله شوې. سمپل دا کلوز کوو. نور نو زموږ یو اس بي ډرایو د وینډوز انسټالولو دپاره آماده ده. یوازې یې راوباسو او هغه مطلوبه کمپیوټر ته چې غواړو وینډوز پکې انسټال کړو هغې ته یې اچوو او کمپیوټر چالانوو. د چالانولو سره کمپیوټر کې F12 کی پریس کوو تر څو بوټ مینیو ته لاړ شو. ستاسو کمپیوټرونو کې شاید فرق وکړي. په ځینو کې F8 کی، په ځینو کې F2، په ځینو کې هم F10 کی باندې بوټ مینیو ته ځي. نو بوټ مینیو ته له تګ وروسته دلته تاسو ته مختلف اپشنونه درکوي چې په دې کې به تاسو یو اس بي ډیوایس باندې پریس وکړئ او هغه به کلیک کړئ. او له دې سره ستاسو د انسټالیشن پروسه پیل کیږي. په دې کې دا انسټال ناو وهو او دلته تاسو نه پروډکټ کی غواړي. کله تاسو سره وي او وینډوز ما اخیستی وي پرچیز کړی مې وي هغه به واچوئ. که نه یې دا به سکیپ کړئ. ساده
او په دې کې به تاسو خپل ورژن د وینډوز انتخاب کړئ چې زه په دې مثال کې همدا سټنډرډ انتخابوم او دا به اکسپټ کړئ. په دې کې به کسټم انسټال ووهئ له تاسو سره چې څومره پارټیشنې وي شاید فرق وکړي ما سره فعلا نوی ده او په دې کې قریبا 1 TB پورې ډیټا ده نو زه دا ډیلیټ کوم. تاسو هم باید ضرور چې په کوم کې تاسو انسټالیشن کوئ هغه باید ډیلیټ کړئ او بیرته یې نیو کړئ. دې نه وروسته نیکسټ وایو. له دې سره دا وینډوز انسټالیشن پیل کیږي او دا یو څه وخت نیسي درنه چې کله دا تکمیل شو نو کمپیوټر خپل ریسټارټ کیږي. له ریسټارټ سره دا یو څه پروسه نور هم غواړي. دلته تاسو نه د انټرنیټ غوښتنه کوي که مو چېرته انټرنیټ فعال وي او غواړئ کوم نوي شی پکې ډاونلوډ او انسټال کړئ کولی شئ خو زه دلته ساده سکیپ وهم یوزر نیم ورکوو چې هر څه وي پاسورډ ورکول غواړئ که نه ساده نیکسټ ووهئ دا هر څه سکیپ کوو او دا پالیسیز یې اکسپټ کوو. نو دلته یو څه وخت نیسي خو زه دا هر څه مې سکیپ کړي دي او دا د تاسو وینډوز انسټالیږي. بس نو ملګرو دومره ساده خبره وه دا ساده انسټالیشن یو خدای دې وکړي چې په پیسو به یاست یو څه به مې زده کړي ترې. د نورو ویډیوګانو لپاره دا چینل سره سبسکرایب کړئ دا ویډیو لایک او شیر کړئ سره. تر بیا مې په الله سپارم ښه وخت. السلام علیکم.